کرکلیٹ.com درنو مینوالو کرکٹ په تیرونه کې ځانګړې خبرونه تاسو ته وړاندې شي. کرکټ بورډ په وخت پر کړې اعلامیه کې د دې ادارې د اجرایي رئیس د ګوښه کولو خبر ورکړې. په اعلامیه کې راغلي چې لطف الله ستانکزی په دنده کې د پاتې راتلو مدیریتي بې غوري او له کارکوونکو سره د ناوړه چلند کولو له امله ګوښه شوې. که څه هم په رسمي ډول د یادو تورونو او منفقۍ په اړه خپله ستانکزی څه نه دي ویلي، خو یو شمېر سرچینې وایي چې ستانکزی د ده د لرې کېدو پرېکړه نه مني او وایي چې له دندې څخه د ګوښه کېدو صلاحیت یې د کرکټ بورډ غړي لري، نه د کرکټ بورډ عمومي رئیس. پر یو وخت د آی پی ایل او شپږیزه لیګ پیلېدو سره درې افغان لوبغاړي مجیب رحمان، محمد نبی او راشد خان لا هم نه دي معلوم چې په خپل کورنۍ لیګ او که د نړۍ ستر لیګ آی پی ایل کې به ولوبېږي. د کرکټ مینوالو هم په دې اړه ویشلي نظرونه لري چې یو شمېر یې په خپل کورنۍ لیګ او نور بیا په آی پی ایل کې د درې افغان لوبغاړو د لوبېدو طرفداري کوي. د کابل ولایت په یو شخصي کرکټ لوبغالي کې د اتلانو ټرافی تر نامه لاندې د کرکټ سیالۍ پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې چې د ملي او نولس کلنو لوبډلو لوبغاړو هم برخه درلوده، د کابل زلمي لوبډلې په پیلوبه کې خان کرکټ اکاډمۍ ته په ماتې ورکولو د سیالیو اتلولي خپله کړه. یاد دې وي چې د پیلوبې غوره لوبغاړی رحمان الله ګورباز، د سیالیو غوره آرلانډر عظمت الله عمرزی او دغه راز نسیم منګل د سیالیو غوره بالر ونومول شو. په کندهار ولایت کې د بوس لیگ تر عنوان لاندې سیالۍ پیلېږي. د زون د مسؤلینو په نوښت یا دې سیالۍ به په کندهار لوبغالي کې د انټر کلب سیالیو له پای ته رسېدو وروسته پیل شي. د کرکلیټ د معلوماتو له مخې د بوس زون په کچه د لوبغاړو تر څنګ به په هره لوبډله کې د ملي، الف یا نولس کلنو دوه دوه لوبغاړي هم ولوبېږي. یاد دې وي چې د زون په کچه د لومړي ځل لپاره داسې سیالۍ ترسره کیږي چې به پکې د ملي لوبډلې، نولس کلنې او الف لوبډلې لوبغاړي هم ولوبېږي. د آی پی ایل په لومړۍ سیالۍ کې د انګلستان او اسټرالیا شمیر لوبغاړي برخه نه شي اخیستی، ځکه دواړه لوبډلې د آی پی ایل د پیلېدو په وخت کې خپل منځي لوبې لري. په دغه لوبغاړو کې ډیویډ وارنر، سټیف سمیت، جوبرا آرچر، پاٹ کامنز او بن سټوکس شامل دي. انګلستان ته د اسټرالیا سفر چې ټاکل شو و په روانه جولای میاشت کې ترسره شي، د کوین نونس ناروغۍ له امله یاد سفر وځنډول شو. د بنگلاديش کرکټ بورډ د نړیوال جام له ځنډېدو وروسته په خپل مهالویش بیا ځلې کتنه کوي. د بنگلاديش کرکټ بورډ غواړي چې سریلانکا سره لاغو شوې سریز بیرته ترسره کړي، وروسته له هغې چې د کرکټ نړیوال شورا د کویک نونس ناروغۍ له کبله د 2020 میلادي کال شلووریز نړیوال جام بل کال ته وځنډوه. نو بنگلاديش کرکټ بورډ هڅه کوي چې په دغه موده کې د سریلانکا په وړاندې د دریو ټیسټ لوبو لاغو شوې سریز بیا ځلې ترسره کړي. د ایرلند لوبډلې مشر روزونکي ګراهام فورډ د ایرلند او انګلستان ترمنځ د دریو یو ورځنیو لوبو سیریز په اړه اندېښنه ښودلې ده. نوموړی وایي چې دا به لوبغاړو ته ډېره سخته وي چې په خالي لوبغالي کې د سپینو څوکیو په وړاندې په سپین بال لوبه وکړي. فورډ زیاته کړې ده چې د لوبډلې په خپلمنځي تمریناتي سیالۍ کې لوبغاړو د سپینو څوکیو په وړاندې په مشکله فیلډینګ وکړ. یاد دې وي چې د ایرلند او انګلینډ ترمنځ د دریو ورځنیو لوبو لومړۍ لوبه به د روانې جولای میاشتې په 13 نېټه د نندارچیانو په نشتون کې په بال سټیډیم کې پیل شي. د ویسټ انډیز کرکټ بورډ اجرایوي رئیس جانی گریف وایي بورډ یې غواړي د جنوبي افریقا کرکټ ملي لوبډله د 15 اوریزو یا دوه ټیسټ لوبو لپاره خپل هیواد ته غواړي. مخکې د دواړو هیوادونو بورډونو موافقه کړې وه چې میلما جنوبي افریقا لوبډله کربین ته سفر وکړي او د روان کال د جولای میاشتې له 3 د اګست تر 14 له کوربا لوبډلې سره 15 اوریزي او دوه ټیسټ سیالۍ وکړي، خو د کویټ نونس له امله دغه سفر وځنډېد. دا و د تیرې اونۍ خبرونه. تر بیا ښه وخت.